دنمارکی کلاس کی مو داس دکل تز یا ما دپاره مو آی ما تا دپاره مو می دپاره مو مای ز پخپلا یا ما پخپلا دپاره مو مای سلف استیملو اندیشان سر مو تا یا تاسو دپاره یو دستا دپاره مو یور او ته پخپلا یا تاسو پخپلا دپاره مو یور سلف استیملو کچری تاسو کلاس نمبر یک نویریدل نو تاسو هغه ویډیو ضرور وکسوی کچری تاسو اوسه پوری چینل سبسکرایب نه کړی نو پلیز تاسو چینل سبسکرایب کوی او بیل آیکن باندې هم کلیک وکوی زمکه هر ایوی نیوی ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته په وخت ملوي دي دا تاسو ته پاتې دي چې د هر یو زبون ویلې تعلق ګرامر سره نشته کچری د زبون ویلې تعلق ګرامر د کول سره وای نو په کور دي چې بیا مو پښتو نه وایځه ویلې چې اوسه پوری نه مو د پښتو ګرامر زده او نه ایتوسوس ده د پښتو ګرامر خو ډیره لری خبره ده بلکې پښتنو د پښتو لیکل هم نزده خو بیا هم ټیک ټاک پښتو یای دینه دا ثابت شوه چې د زبون ویلې تعلق ګرامر سره نه بلکې پریکټیس سره ده خو پریکټیس مو غلط کوو هغه څنګه هغه داسې چې یوټیوب کې به تاسو ته اکثر داسې ویډیو میلاو شي چې دغو سلو جملو سره د انګلیش ویلر زده کوئ که چیرې یو کس سل نه هزار جملې زده کړي خو څه دې ته دا پاتې نه لګېږي چې کوم وخت باندې کومه یوه جمله استعمالیږي نو د دې سلو جملو زده کول یې پیدا څه اندې وجې نه مو دا سیریز شروع کړو چې دې سیریز کې به نه صرف مو جملې زده کوو بلکه کوم واه باندې چې د دغو جملو استعمال کیږي مو به هغه استعمال زده کوو او چې کوم الفاظونه یا جملې مو زده کوو د هغه پریکټیس به مو د ویډیو اخیر کې کوو نو زه تاسو ته ریکوست کوم چې ویډیو اخیره پوری کسوي کچری تاسو اخیره پوری ویډیو نشو لیدای نو د انګلیش ویلو یا د انګلیش د کولو بیا هیڅ کله کوشش ما کوه ویلې چې نیمګړي ویډیو لیدل سره ته هیڅ کله 100% ریزلټ نشي حاصلوي دی ویډیو کې به مو خی هیز هیم هیم سیل او د شی هر سیل پښتو کې معنی او جملو کې د دغو صحیح استعمال زده کوو مو پښتو کې یا یو څه هغه زما ورور دی دی جملې کې هغه دپاره مو خی استعمالوو اوس که دی جملې کې مو ورور په ځای خور نه ویلي وای نو بیا به مو خی په ځای شی ویله یعنی مو نر دپاره خی او ښځې یعنی پیمې دپاره مو شی استعمالوو لکه هغه زما ورور دی هی از مای برادر هغه زما خور دی شی از مای سیستر هغه هلک دی هی از ا بوای هغه جینی دی شی از ا گرل هغه زما فلار دی هی از مای فادر هغه زما مور دی شی از مای مدر هغه ډاکټر دی هی از ا ډاکټر هغه ډاکټره دی شی از ا لیډی ډاکټر هغه زما زوی دی هی از مای سن هغه زما لور دی شی از مای ډاټر دغو جملو کې مو ولیدو څه هغه کچیرې نر یعنی میل وي نو دې دپاره مو خی استعمالوو او هغه کچیرې پیمیل وي نو هغې دپاره بیا مو شی استعمالوو دین علاوه مو پښتو کې یایو څه د هغه ګاډی د هغه ورور د هغه کتاب دغو جملو کې هغه دپاره مو خیز استعمالوو هیز مو استعمالوو نر یعنی میل دپاره اندیشان سره که چیرې یو شی د ښځې ملکیت کې وي یا د پیمیل خپل وي نو مو پښتو کې داسې یایو څه د هغې ګاډی د هغې ورور د هغې کتاب دی جملې کې هغې دپاره مو هر لفظ استعمالوو لکه زه د هغه ورور یم آی ام هیز برادر زه د هغې ورور یم آی ام هر برادر زه د هغه استاد یم آی ام هیز ټیچر زه د هغې استاد یم آی ام هر ټیچر زه د هغه مور یم آی ام هیز مدر زه د هغې مور یم آی ام هر مدر اندیشان سره مو پښتو کې یایو څه هغه تا نو انګلیش کې هغه تا دپاره مو خیم لازم استعمالوو خیم استعمالیږي نر دپاره یعنی هغه تا اندیشان سره که چیرې مو پښتو کې یایو څه هغې تا نو دې دپاره مو انګلیش کې هر لفظ استعمالوو مو انګلیش کې هغه تا یا هغې تا استعمال داسې کوو پلار هغه تا وویله فادر ټولډ هیم پلار هغې تا وویله پادر ټولډ هر
ما هغه ته وویله آی ټولډ هیم ما هغې ته وویله آی ټولډ هر دین علاوه خیم یا هر لوره هم استعمال شته خو هغه به بیا مو ارتونکي کلاسو کې زده کوو دین علاوه مو پښتو کې یو څه هغه پخپله نو دې دپاره مو انګلیش کې هم سیلف لفظ استعمالوو او که چیرې مو فیمیل دپاره یو څه هغې پخپله نو دې دپاره مو انګلیش کې هر سیلف لفظ استعمالوو لکه هغه پخپله دا وویله هی هم سیلف سیټ سو هغې پخپله دا وویله شی هر سیلف سیټ سو اوس ارڅو دې باندې مو پریکټیس کوو یعنی هی شی هم هر هیز هم سیلف هر سیلف به مو روزمره زندگی کې څنګه استعمالوو زه په پښتو کې یایم تاسې به هغه ډایرکټ انګلیش کې یایو هغه ډاکټر دی هی از ا ډاکټر هغه زما مور دی شی از مای مدر زه د هغې زویم آی ام هر سن هغه زما خور دی شی از مای سیستر زه د هغې ورور یم آی ام هر برادر هغه زما استاد دی هی از مای تیچر زه د هغه شاګرد یم آی ام هیز ستودنت هغه د زما لور دی شی از مای داټر زه د هغې پلار یم آی ام هر فادر هغه زما ورور دی هی از مای برادر زه د هغه خور یم آی ام هیز سیستر هغه د زما پلار دی هی از مای فادر زه د هغه لور یم آی ام هیز داټر هغه د ستا استاد دی هی از یور تیچر ته هغه شاګرد دی یو آر هیز ستودنت ته د هغې پلار یې یو آر هر فادر ته د هغه پلار یې You are his father. امید کوم چې تاسو نن ویډیو خوښه شوي که چیرې تاسو دا ویډیو خوښه شوي نو پلیز زه تاسو ته ریکوست کوم چې چینل سبسکرایب کوئ او ویډیو هم لایک کوئ ملاویږو کلاس نمبر 3 کې هغه پورې الله حافظ